محترم قدرمنو پختنو ته دی معلومه وی چې میا یوسف د زول نه نوې کو دکان په مردان روډ سوالی بازار کې دا هغه خیستا او مشهور دکان واقع دی. تاسو له پکار دی چې خوندورې او رنگینې بیتې د میا یوسف د دکان نه حاصل کړئ او ځان پرې مشغول کړئ. یو وارې بیا هم دکان یې په مردان روډ سوالی بازار کې دل تراشی او خی پیتی والی او زن پی مشغول کن.
کور کے مزدوری با پیروسان کبھی پسور کے خوشالی باب نور عمر باسال لنڈا داچ مزدور دے مور کولا پل بچی تب خروشی گٹلا سڑی بخت پدا شانی منز کی تیر شو سلور کالا پگو کال پیرو سام شو زما لالا پخو بدلا پیروز نہ پوئی دلو پوری کار کرول بے اخیارا یا مورد دا سیوش دا خدا کارو او دا ماشم دا کور او دے چرت بارو فرمائش واحد گل گلزار مصر خان شاداب خان شاداد چشتی گل انجام نہ دے خبر خوشحالی گلے ونیا اختر راضی سماتا بہارا
کوم در تخکار او د دغره مرغه وشتلې په غولېلا بدی غار کی زما
سهاري نوت وتلو جالنو
غریب ای دعا د خدای نه غواړي د ورکوټي اختر شپه وشه معلومه په کمر کې چې ګیر شوی و د ماشومه ترکیب دخلا سولو او ندی غار تا چر تلار ود ورتلو ناشا زما پا خواکی کی ناوی ککی نا مخمد حسین در تا خایم زخمونا تا شد ما پخوا کی کینا ککینا تا شد ما پخوا کی کینا وی ککینا بغیر دا دین با نور سا گزران کوما او گلزار مثل دی تل جوان دیوی جوان دیوی نو با بڑا خلا با بر تاز دوا کم او د مکان مالک نوروز
شکل نه شیطان معلومی دلو نظر کبھی حیران دے قلم والا گل خنان وقت دیر کم دے مخی پرو درد داستان چرد غم دے پن کمر کی رپی دو معشوم پیرو نوروز آؤ نوروز ویل چی گبراؤ نشی حلکا آؤ پرسے باندے زانو تڑا خط لکا آؤ ما شمو تنلو زان پرسے باندے آؤ رپی دو بچی لی دو بے کمر لاندی
Thank you.